اللاعبين ما قدروا يشاركوهم يعني ما قدروا يدورهم ما كان بسم الله الرحمن الرحيم لكونا كرولونا درودونا وسلامونا زمان دزل سر زمان پیغمبر سيدنا محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم او داغه په خاندان باندې زمان دوستانو دا انټرنیشنل سوزي منډي اسلام آباد ته راکلي وایو زم لیکتلی حجازي او زماره طرفنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دی ویډیو کې موږ تاسو سره شیر کو د امارت اسلامي افغانستان نن په اسلام آباد سبزي منډي کې سمره ټریلی ټماټر راغلیو او څنګه خرڅو دا یو معلوماتي ویډیو ده د 4000 د پاره نه ده ستاسو د معلوماتو لپاره جوړه ده که خو شنو مخکې شیر کې لایک کې په کمنټو کې د خپل علاقو ریټونو هم ماته وایي ویډیو په پښتو کې تیاریږي خصوصا دغه پښتنو لپاره چې هغې په اردو نه پوهیږي زه چې بسم الله کو خو ایر نه کې که په چینل نه وي نو سبسکرایب کې او که تاسو مونږ په فیسبوک پیج باندې ګورئ نو فالو دوستانو د امارت اسلامي افغانستان نه نن په انټرنیشنل سبزي منډي اسلام آباد کې تقریبا 15 ټریلی ټماټر د پرون نه 2 ټریلی ټماټر کم د دې د وجې نه نن د عام مارکیټ نه ریټ ډایرک بر لاړو د سبزی مارکیټ چې دا د طلب او رسد یعنی دا سامان راغوستو او داغه د اغشتو په دې فارموله باندې چلیږي که چرته سودا زیاته راشي او ګاک اغشتو والله کم وي نو مارکیټ ډایرک په ډایرک باندې لاندې راشي که اغشتو والله زیات وي او سودا کم راشي نو مارکیټ بره لاړ شي نرم صورت حال داسې و کم ټماټرو د دې وجې نه مارکیټ 150 روپۍ بره لاړو نن په انټرنیشنل سبزی منډي اسلام آباد کې د ټماټرو عام ریټو چلی تقریبا 8500 روپۍ او ښه ټماټر ډېر بره لاړ 8500 نوالې د 9500 پورې عام ټماټرو ریټونه چلیدل جبکې سداسې مارکیټ شته مثلا تاج مارکا مثلا اجمل یا مشال یا ډبلار داسې یو څو خېښې مارکیټ شته خو د دې خو یو بیل برانډ دی بیل نوم دی دا تاج مارکیټ موږ ته اکثر خلک وایي ته د دې ډېر زیات صفت کې زما وروڼو کې یو سړی ډېر زیات ښکلې ایمانداری سره کار کړي او داسې ټماټر یې ډک کړي او د لاندې پورې داسې یو وزن یې مشل یو ویشت کیلو وي نو تاسو خپله سوچو کې هغه بیا د مارکیټ نه بره خرڅېږي او خم خرڅېږي نن هم دا ټماټر د مارکیټ نه 150 روپۍ بره لاړل عام ریټ دا 2500 لوالې نه پوباندې نه 950 پورې جبکې دا ټماټر چې خرڅ شوي دي دا پکې په 1000 روپو ته هم رسېدلي او د دې نه بره هم خرڅ شوي دي او د هغې نه هم بره خرڅ شوي مثلا د 1000 روپو 1500 پورې هم خرڅ شوي دي او څه پکې پکې لکه د دې نه هم بره خرڅ شوي دي ولې دا ښه ټماټر دي او داسې نورې هم ښېښې مارکیټ دي هغه ګرانې خرڅېږي دا د انټرنیشنل سبزي منډي صورت حال او دا یاد ولرئ زیات تر زمیندار او بیپاریان په کابل کې بیپاری خپل تنګۍ چې بوی د اسلام آباد ریټ خو 1000 روپۍ او 1100 چلیدلی او زموږ مرکه خو تا په 800 خرڅ کړې ده نو یاد ولرئ ستاسو مرکه به دا 200 لایق وي نو ځکه په دې خرڅ شوي که تاسو داسې ټماټر راډک کې دومره وزن واچوئ ماشاءالله لکه دا چې دي تاج مارکه پرس که 100 کیلو یا 20 کیلو وزن په دې کې واچوئ او داسې ټماټر ډکي نو هغه به بیا د ټولو نه ګران خرڅېږي څنګه چې دا خرڅېږي مین او خاص وجه هم دا ده د ټماټرو چې اسلام آباد کې د ټولو نه ښه ټماټر خرڅېږي او د دې نه علاوه کم ټماټر دی وخت د لوګر نه راځي ټول خدي ماشاءالله خو څه پکې هغه وي ریاض کلاس خدي خو ټول خدي خو ریاض کرا د ټولو نه خدي دا موږ په خوا پړوکوالي اورېدل نو نن هم هغه شان دی ټول خدي خو تا او دا یو څو مارکی بیا د ټولو نه خېدي دا صورت حال نن د انټرنیشنل سبزي منډي اسلام آباد که تاسو په انټرنیشنل سبزي منډي اسلام آباد کې ټماټر یا سبزي اخلي نو هغې دپاره به تاسو په انټرنیشنل منډي کې ټیکس ورکوئ او کوم څیز چې تاسو په 1000 روپۍ والی نو هغه تقریبا تاسو ته په 1100 روپۍ باندې په منډي کې اردو کې د دې نه علاوه په دې باندې نورې خرچې هم راځي نو دوستانو دا صورت حال دی نن د انټرنیشنل منډي ډېره مننه خدای پاک هم خوشحاله ساته زما دپاره خصوصي دعاګانې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ